مزه بیخي د زندګۍ نشته، زما نصیب کې خوشحالي نشته، او ما پسې روسته د دعا څوک دی، مړه د پکور کې مې ابۍ نشته. ډېره مننه. مزه بیخي د زندګۍ نشته، زما نصیب کې خوشحالي نشته، او ما پسې روسته د دعا څوک دی، مړه د پکور کې مې ابۍ نشته. ډیره زیاته مننه ولی الرحمن ورور ته د واده مبارکي، او ډیره زیاته مننه کوم د تاج صاحب چې داسې خوندور پروګرام یې پکې را جوړ کو. نیکنام صاحب څه شعرونه به ووایم چې زمونږ په چم کې وسم هاغه روایات کیږي، زمونږ په چم کې وسم هاغه روایات کیږي، په مینانو باندې ظلم ښه ډېر زیات کیږي، او مخ ملازمه کوه داسې صدقې نه قبلېږي، هغې لی ورکه چې په چا باندې خیرات کیږي. مننه. مخ ملازمه کوه داسې صدقې نه قبلېږي، هغې لی ورکه چې په چا باندې خیرات کیږي. زمونږ په چم کې یو غریب پرون د لوږې مړ دی، بلا خانان پکې اوسېږي پې زکات کیږي. مننه. مننه. زمونږ په چم کې یو غریب پرون د لوږې مړ دی، بلا خانان پکې اوسېږي پې زکات کیږي. او جهانه زم عدالت ته په یارانو باندې کیس کومه، په دې بانه به یو ځل میاشت کې ملاقات کیږي. مننه. زم عدالت ته په یارانو باندې کیس کومه، په دې بانه به یو ځل میاشت کې ملاقات کیږي. او نعیم شاکره د دې خپل زړګي نه تنګ راغلمه، نعیم شاکره څه نه څه په دې میرات کیږي. او زمونږ په وطن کې ناروا کیږي لالیا، بس ظلم دی بس ظلم په هر چا کیږي لالیا. او پردي یوازې نه دي زما خپل ورسره مل دي، بېګاله به زموږ د کور اغلا کیږي لالیا. مننه. پردي یوازې نه دي زما خپل ورسره مل دي، بېګاله به زموږ د کور اغلا کیږي لالیا. نیکنام صاحب دا ملګري وایي ټپې به وکړي، نو یو څو ټپهیزې ته کومه چې مسافري مې ډېره وکړه وه، سخته خواري مې ډېره وکړه، ډریوري مې ډېره وکړه، ورته زاري مې ډېره وکړه، کپیل ظالم راله چوټي نه راکوینه، څوک په سعودي څوک په دوبۍ کې وه، څوک په مسقط ابیزوبۍ کې، څوک په لاهور څوک کراچۍ کې، ځوانان مو ټول مسافرۍ کې، جینکو واچول د صبر تعویذونه، مسافرۍ نه مې زړه تور شوه، د مزدورۍ نه مې زړه تور شو، د غریبۍ نه مې زړه تور شو، د دې جینۍ نه مې زړه تور شو، د سوالیاري دا د روزګارۍ ویستې یمه، دغه سړی د ښکلو پیر دیوه، را سره جیب کې یې تصویر دی، دا مې د خوب هغه تعبیر دی، هر چاته خپل وطن کشمیر دی، مونږ ته کشمیر دی د څښاکوټ دا خړخړ غرونه، یو په سعودي بل په دوبۍ کې وه، یو په مسقط ابیزوبۍ کې، یو کراچۍ بل په پنډۍ کې، هېڅ خوند مې نشته زندګۍ کې، یاران مې ټول مسافرو لتلي دینه، زما د ټول عمر ارمان وه، زما د زړه د کلي خانه، ژوندون مې ګران دی بې له تانه، زما څلور څانګې جانانه، د هرې څانګې د جولې ګلونه وړمه، تل به خوشحاله زمونږ زړه وې وه، په دیدنونو چې ماړه وې، ژوند کې به څومره ښه مزه وې،
چې مینه وې جدای نه وې خدای په در کې به دې څه کم شوي وو نه ستا انتظار کې مې ژوند تیر کو ځان مې غمونو کې راګیر کو اسې د خپل وجود مې زیر کو د خندا چل دې رانه هیر کو مین دې ډېر شه چې خیرې درته کوي نه او خیر دې کلاس د چا پولې بیوا سخت به څومره د دیاړې وي مزه د هغه زندګۍ وي د چا چې خپله مور ژوندی وي د چا چې نه وي ترېنه وکړی تپوسونه ټوله ورځ رانه تاویږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور ټوله ورځ رانه تاویږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور د زانګو نه ورته شین شم د خندانه د زانګو نه ورته شین شم د خندانه ډېره ماته خوشحالیږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور ټوله ورځ رانه تاویږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور چې زلمې شمه دا هر سب میر وي چې زلمې شمه دا هر سب میر وي خامخا به خفه کېږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور ټوله ورځ رانه تاویږي زما مور په دیدن مې نه مړیږي زما مور مننه